یوزل په یو شپه کې راغلی او یا د دې صورت اکثر حصہ یوزل راغلی او کله چې دا صورت راغې نو او یا زره فرشتي جبرائیل علیہ السلام سره وی او یا زره ملائک دې صورت سره راغلی او دې صورت کې یو آیت ته وعنده مفاتيح الغیب لا يعلمها الا هو دول زره فرشتي دې یو آیت سره راغلی فرشتو تسبیحات ویل نبی علیہ السلام هم سبحان ربی العظیم دا تسبیحات ویل او سجدی تلاړ کله چې دا صورت راغی کم انداز چې د دې صورت ته بعینه دغه طریقه د تورات هم وا د تورات اوله حصہ دغه سیواله څنګه چې دا صورت ته دین مخ کی سوره مائده وا سلور خبری الله غي کی ذکر کړي وي حلال هغه دي چې الله حلال کړی دي حرام هغه دي چې الله حرام کړی دي د الله منخ او نظر دا روا دي او د غیر منخ دا ناروا مخ کی صورت کی دو مسئلے ذکر وی شرک اعتقادی او شرک فعلی او هل دا تفصیلا ذکر نوی یا هل تا دلائل ذکر نو دی صورت کی اللہ دا مائدی هغه دو مسئلے شرک اعتقادی او فعلی داغی تفصیل راوڑی سرد دلائل او دری قسم دلیلونه ذکر کئی عقلی نقلی وحیی پنځیش دلیلونه ذکر کئی عقلی او نقلی ذکر کئی د ولسو انبیاء ذکر کئی چې هغه نه نقلی دلائل معلومی کی بیا په دې صورت کې اغیارو د کفارو مشرکین او شبهات دي و اعتراضونه شبهه داغي جوابونه نو یو کم سلیغ زرا لفظ راوړي قل او پنځه زرا لفظ راوړي قالو دعوه د صورت کې الحمدلله ذکر کوي سبحان الله ذکر کوي لا اله الا الله ذکر کوي مقصد یو دی چې د الله یواله د الله وحدانیت دعوه د صورت دادا چې تمام اقسام د شرک دا غیرت کوي او تمام قسمونه د مشرکین دا غیرت کوي شرک اول په دوه قسمه دی اعتقادی او فعلی بیا اعتقادی په څلور قسمه دی شرک فی التصرف فی العبادت فی العلم او فی الدعاء د دې سرور واړه رد کړي او شرک فعلی په دوه قسمه ده چې بندیان په خپل پزان یو شی حرام کی یا بندیان په خپل یو شی منع او نظر کوي دې ته شرک فعلی وي او مشرکین سرور قسمه وو چا به د نیک بندیانو عبادت کو چا دستورو چا د پیریانو او چا د ملائکو مشرکین بالعباد الصالحین مشرکین بالکواکب مشرکین بالملائک مشرکین بالجن نو دی صورت کی د سرور واړو قسمونو رد کړي او سره د مشرکین چې کوم سرور قسمونه ټول باندې رد کړي الحمد لله الذي خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور الحمد لله ټول صفاتونه د خدای ټول اقسام د اولوهیت خاص یو الله لردی د خدای توب چې څومره صفاتونه دي مشکل کشا ده که حاجت روا ده که غیب دان ده دا ټول صفاتونه یو خاص دي الله سره الحمدلله ټول صفاتونه د خدای توب ټول صفاتونه د کار سازي ټول صفاتونه د غیب دانای لله خاص الله لردی الذي خلق السماوات والارض دا ټول صفاتونه الله لره ولې دي
اول دلیل زکا چې پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکه وجعل الظلمات والنور او پیدا کړی دی تیری او رڼا سماوات او ارض سره خلق راوړو او ظلمات او نور سره جعل راوړو او معنی د خلق او جعل یو ده ظلمات او نور سره جعل ذکر راوړو چې جعل دغه انشاء د یو شی د بل شي نه تیری او رڼا دا د انور سپوږمۍ د ځمکې اسمان د یو بل نه پیدا کیږي نو ځکه جعل راوړو او ظلمات جمع راوړو او نور واحد راوړو ځکه چې د ظلمات اسباب ګڼ دي د کفر تیری دي د شرک تیری دي د بدعات تیری دي د جهل تیری دي د گمراهۍ تیری دي د فسق او فجور تیری دي د رسم د رواجونو تیری دي نو تیری ګڼ دي او نور سملار چې دین دی قران دی اسلام دی نو دا یو ده د گمراهۍ اسباب ګڼ دي او سملار یو ده چې هغه اسلام دی هغه دین دی هغه قران دی ټول صفاتونه د خدای توب خاص الله لره دي هغه ذات چې پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکه او پیدا کړی دی تیری او رڼا ثم الذين بیا وګورا هغه چاته چې کافر دي رب سره يعدلون برابري نور لرا کافر ولدي چې الله سره نور حصدار ګرځي بربهم يعدلون خپل رب سره برابري نور لرا یا بل معنا يعدلون عن طريق الحق ګرځي اوړي د حق لارنا د سم لارنا هو الذي خلقكم من طين الله غزات چې تاسو پیدا کړی من طين د خټینا یعنی تاسو د پیدایش ابتدای وکړه د خټینا ثم قضى اجلا بیا مقرر کړه نیټه د مرګ واجل مسمن عنده او اجل مقرر دے د قیامت الله څخه انسان ته پیدا کړي د خټینا بیا بدر باندې مرګ راولي اسمانونه او زمکه جوړه پیدا کړو ظلمات او نوري جوړه پیدا کړو نو ته پیدا کړي او مرګ در سره غټه ده نو دای هم جوړه پیدا کړو هو الذي خلقكم من طين الله غزات چې تاسو پیدا کړی د خټینا ثم قضى اجلا بیا مقرر کړه نیټه د مرګ واجل مسمن عنده او نیټه مقرر ده د قیامت الله څخه وخی الله ته معلوم دی تاریخي الله ته معلوم دی روزي الله ته معلومه ده نو ځکه مسمى وي چې دا الله سره لیکتا ثم انتم تمترون بیا تاسو شک کوئ وهو الله في السماوات وفي الارض الله غزات چې تصرفات کوي بر او کتا يعلم سركم وجهركم علم دې ورتا پويږي تاسو په پټو باندې تاسو په ښکارو باندې ويعلم ما تكسبون او پیجنی هغه چې تاسو څه کسب کوئ تاسو پټ ورته معلوم دي سرګن ورته معلوم دي سچ کوي الله ته معلوم دي وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين او نرازی دیتا یو دلیل یو نخا د آیات درب د دینا مگر دی هغه سره دا غینا مخ اړون کی کله چې ورته قران بیانېږي دلایل ذکر کیږي نو دې ته نه مخ اړي فقط كذبوا بالحق او دی دروغجن کوي حق لرا لما جاءهم کله چراغ دیتا فسوف ياتيهم زردا چرا بشي دیتا انباء خبري انباء سزاګانی دنیا کی آخرت کی
ما د هغې کانو به یستهزئون چې و هغې سره ټوکې کوونکي. درې خبرې قرآن ذکر کوي. یو دا چې مخ اړوي، یو دا چې دروغجن کوي هغې لره، او بله دا چې خندا ورسره کوي. کله چې قرآن بیانوي، حق بیانوي، دلیل ذکر کوي، د الله دین بیانوي، نو بعضې خلک به ترې نه مخ اړوي او کله به په هغې د تکذیب و الزام لګي چې دروغ دي، او کله به ورسره خنداګانې کوي. الم یرو کم اهلکنا من قبلهم من قرن، تخویف دنیوی. آیا نوینی څومره مې هلاک کړي دي مخکې د دینه من قرن پیړۍ قومونه، مکناهم فی الارض ما ولزه ورکړی او ځمکه کې، طاقت مې ورکړی او قوت مې ورکړی او ځمکه کې. داسې خلک تیر شوي دي چې لوی لوی بنګلې، لوی لوی جایدادونه، لوی لوی انسانان، طاقتمند، مال کې زیاتو، هر څه کې زیاتو. مکناهم فی الارض زمې ولا ورکړی او ځمکه کې، ما هغه لم نمکن لکم چې نه مې درکړی تاسو لره. وارسلنا السماء علیهم مدرارا، او ورو می بی باران دبرینا، مدرارا پر لپسی مدرارا، وقت پا وقت. وارسلنا السماء را لگمی باران علیهم دی باندی مدرارا وقت پا وقت. وجعلنا الانهارا گرزولی بی اولی نهرنا، تجری بیدبا من تحتهم لاندی ددینا، من تحت اشجارهم ومن تحت قصورهم، لاندی د ونو د دی، لاندی د محلاتو د دینه ولی بروانی وي. فاهلکناهم بذنوبهم، نو هلاک مګړل په سبب د جرمونو د دی، په سبب د ګناهونو د دی. الله وی تاسو نه پوخا ډیر ضرور طاقتمن، مال کې زیات، الواد کې زیات، کورونه لوی لوی بنگلې وی، محلات، تاسو نه زیات طاقتورو. چې کله جرایم وکړه، ګناهونو کې اخته شو، نو ما هلاک کړل. نو که تاسو موجوده ګناهونه کوئ، نو تاسو هم هلاک کړئ. وانشأنا من بعدهم قرنا آخرین، او پیدا میکړه رستو د هغې نه پیړۍ نورې، نور خلق می پیدا کړ. ولو نزلنا علیک کتابا فی قرطاس، شبهات اعتراضونه دی ویلې پیغمبره ایمان به ال راوړو چې پورته اسمان ته وخیږي، او ځان سره یو لیکلی کتاب راوړي، نو بیا به ایمان راوړو. ولو نزلنا علیک کتابا فی قرطاس، الله وی کراولګم تا ته پیغمبره یو کتاب فی قرطاس چې نغښتې شوي په کاغذونو کې، فلمسوه بایدیهم، او لاس ورلوړلی پخپلا، فلمسوه بایدیهم، اسمان نه یو کتاب انغښتې شوی راولېږم، او دی ولا لاس ورلی، لاس ورسره ولګي، او په خپل سترګو باندې وویني، او پوهه حاصل کی، او علم ورته حاصل شي چې واقعي د اسمان نه یو کتاب راغی. لقال الذين كفروا خامخا وی ومنکر ان هذا الا سحر مبین، ندی دا مگر جادو سرګند. دا خو دی یو جادو کو برنه یو شعر کوشو، او دی وی چې دا د الله کتاب دی، ندی دا مگر جادو سرګند، یا سحر په معنا کذب، ندی دا مگر دروغ دی سرګند. وقالوا لولا انزل عليه ملک، او کله به دا اعتراض کو چې د سره فرشتي ولی نه ګرځي، کده سره الله د اسمان نه فرشتي ملائک را لګلې وې، نو موږ به یقین کړی وې چې واقعي د الله نبی دی. لولا انزل عليه ملک، ولی نه را لګلې کېږي د سره ملک فرشته. ولو انزلنا ملکا، الله وی کما را لګلې وې فرشتي، لقضي الامر، نو خامخا فیصله به شوې وه د کار، او دی به هلاک شوې وې. ثم لا ينظرون، بیا به وله مهلت نه وې ورکړی شوې. فرشته خو اله را لېږم چې کله عذاب را لېږم. ولو جعلناه ملکا لجعلناه رجلا، بیا یې دا اعتراض وکړه
که الله خپل پیغمبر را لېږه نو فرشته به یې را لېږلې وه چې پاک صاف وي د خوراک نه د اسکاک نه د هر څه نه. دا لا څنګه پیغمبر دی؟ دی خو خوراک کوي، اسکاک کوي، بازارونو کې ګرځي. ولو جعلناه ملکا، الله وی کما را لېږلې وې ملک فرشته، لجعلناه رجلا، نو خامخا ګرځولې به دې ما انسان بشر. ځکه چې تاسو انسانان یې، که فرشته پیغمبر راغلی وی نو تاسو بیا څنګه لیدله؟ تاسو به ورسره خبرې څنګه کولې؟ انسان او بشر رجل مې ذکر راولېږه چې تاسو انسانان یې. وللبسنا علیهم ما یلبسون، او خامخا شک کې به اچولی ما، شبهې کې به اچولی ما دې لره، لکه څنګه چې اوس شبهات بیانوي. که ما فرشته رالیږلی وی د سړي شکل کې، نو بیا به ویل دا خو فرشته نه ده، دا خو سړی دی، نو بیا به اعتراض کو. ولقد استهزئ برسل من قبلک، تسلی د نبی علیہ السلام نه، یقینا ټوکې شوي دي پیغمبرانو سره پخوا د تا نه پیغمبران، تا نه مخکې ګڼ انبیا راغلي وو، دوی ورسره ګپ شپې کولې، ټوکې ټکرې ورسره کولې، استهزا یې کوله. فحاق بالذین، نو الله راولېږه عذاب. فحاق ای نزله، راګیرې کړل هغه څوک، سخروا منهم چې مذاق یې کړی و د دینه، ما کانوا به یستهزئون، هغه چې دوی کوم ټوکې کولې ټکلې کولې، الله پې عذاب را لېږلی و. پیغمبره ته خفه کېږه مه، که تا سره ټوکې کوي، استهزا کوي، نو ته خفګان مه کوه، ته خپل دعوت جاری ساته، بیان جاری ساته، او که دوی نه مني نو دې منې به عذاب راغلی. ای ما ته وګوره، ما ته وګوره، اوس یې شعر که، اوس یې شعر که، بیا به د نیر شي، څه کوې؟ اوس یې شعر که. یاره خو خدای پاکه. او بله دا خبر ده، لکه شعر کې د الله د رضا دپاره زمونږ د هر یو ویډیو د قرآن درس، د قرآن ترجمه او د علماو بیانات، د دین خبرې، د الله د رسول د پسند خبرې په لایک کېدو، په شیر کېدو باندې به تاسو ته اجر میلاویږي. دنیا خلک به ګوري او موږ او تاسو ته به ثواب میلاویږي. علما نه تپوس وکړئ. او د ګانو او د ویډیو او د ګانو او د ګډېدو د ویډیوګان نوی ټیم په قرآن باندې اورېدو باندې ولګي. څومره اوچته خبره ده. خپل بچو ته د قرآن ترجمه، د قرآن بیانونه، د دین خبرې او د علماو خبرې لګوئ. او د ګډېدو د ډانس دغه ته مه لګوئ، او مه د ډانس او د ګډېدو په فضولو خبرو له لایک او شیر مه ورکوئ. دې مثال د ګوایۍ دی، دا لکه چې تا ګوایي وکړله چې دا کار صحیح دی. دا راته ووایه د قرآن ترجمه، د قرآن درس، اذان او د قرآن سبق دا ښه دی او که غلط دی. چېرته د قرآن ترجمه یا د علما بیان مخې له راشي، نو فوراً لایک کوئ او شیر کوئ د الله د رضا دپاره. وګوره زمونږ د یوټیوب او د فیسبوک د دواړو لینک یعنې نوم یو دی. وګوره مخامخ بره پکې د مولانا مفتی سید شاه صاحب نمبر دی، او چې دی نو خپل مال په علماو باندې خرچه کوي چې په دنیا کې هم پکې برکت راشي، په آخرت به هم په کار راشي. صحیح ده که نه انشاءالله. او کته پکې زمونږ واتساپ نمبر دی، د دې دپاره که چېرې موږ نه په دې کې څه قسم خبرې غلطي شوي چې غلطۍ معافي ده نه غواړو. بل دا کومنټ ورکوئ، کومنټ سره ویډیو مخې ته ځي. کومنټ څوک ورکوي نه، که څه کومنټ څه مشوره نه راځي، نو بیا کم څه کم ماشاءالله وایي، یا زبردست، یا ډاکټر صاحب دا تاسو ډېر زبردست دا کړله، یا دا پکې مه کوئ داسې پکې وکړئ، یا داسې مه کوئ داسې پکې وکړئ. نو څه خبره خو راته پکې کوئ که نه، څه مشوره نه راکوئ، بس چپ ناست. نو تاسو ته درخواست دی، او په مسنجر باندې یو ویډیو ډېرو خلکو ته لیږئ، په واتساپ باندې چاته چې ولیږئ انشاءالله هغه به تاسو ته جنګ نه کوي، شر شدت به نه کوي. ولې د دین ویډیو ده او د الله د رسول ویډیو ده، انشاءالله چې د هغه فکر دین طرف ته شي. انشاءالله داسې به کوو که نه. الله پاک په دواړه جانه کامیاب کا. الله پاک ته تاسو له شفا راکړي، ستاسو بیبي بچو مور پلار وروڼه خویندو له شفا راکړي، او الله پاک تاسو غونډ په یو ځای باندې د حج او د عمرې دپاره قبول او منظور کا. او الله پاکو په مال او په جان کې برکات واچو. الله پاکو آپس کې محبت پیدا کاش، او الله پاکو دشمنان د سره راضي کا، او دشمنان د نه راضي کا چې دشمني هم ختم شي. آمین ثم آمین. او په کومنټ کې کم سے کم آمین ووایه. نو څه رالیږئ نه، خدایه پاکه
څه ووایم زما سمج کې نه راځي چې څه وجه ده. یاره خو زما دا یقین دی انشاءالله چې مسلمان وي نو زمونږ ویډیو به ضرور لایک کړي او شیر کړي. سیده کنه. السلام علیکم.